ټول دا غوښتنه لرو چې موږ ته د صحي اوبو یو څا وکنئ. مننه، خوشحاله اوسئ. فضله وایي اوبو باد بش زخمی زخمی ویران افغانستان افغانستان بلا دی وخلم زار دی شم جانان افغانستان منم دخکلا گانو میری رب تیرا تا جوڑ کڑا منم دخکلا گانو میری رب تیرا تا جوڑ کڑا آواز لگتا پدرس جہان افغانستان آواز لگتا پدرس جہان افغانستان بلا دی وخلم زار دی شم جانان افغانستان بلا دی وخلم زار دی شم جانان افغانستان آباد بش زخمی زخمی ویران افغانستان بلا دی وخلم زار دی شم جانان افغانستان بلا دی وخلم زار دی شم جانان افغانستان پغیگا کی دی داسی قهرمان بچی روزالی پغیگا کی دی داسی قهرمان بچی روزالی تکوی دا ابدال میرویس خان افغانستان تکوی دا ابدال میرویس خان افغانستان بلا دی وخلم زار دی شم جانان افغانستان. السلام علیکم ورحمة الله وبرکاته. الحمدلله ثم الحمدلله چې مسلمانان یو او د خوږ پیغمبر امتیان یو او په دې ویاړ افتخار کوم چې عطا فاونډیشن بنیادی کارونه کوي. نن یو ځل بیا راغلی وو د کلي جامع جومیات دی، د ولس جومیات دی، د مسلمانانو عبادت خانه ده، خو د افسوس ځای دی چې د اوداسه او د سکلو اوبه نشته پکې. رښتیا به وایو چې خپل ځانونه خپل کور ته خپل اولادونو ته څونه متوجي او دا هم سوچ وکړو چې دارایي پیسې دا موږ ته چا راکړي بیا دا ځواني راځئ دغه ځواني د الله په لاره کې استعمال کړو او د الله تعالی د بندګانو په خدمت کې تېره کړو. الله تعالی دې ټولو مسلمانانو ته نیکۍ لاره وښیي. الله رب العزت دې په ټولو ملت باندې رحم وکړي، بالخصوصا په افغانانو باندې او زما په ګران رور باندې الله رحم وکړي. بش زخمی زخمی ویران افغانستان. نو موږ په دې مسجد کې د اوبو کوم داسې صحیح دغه نه لرو، یوازې ویله ده چې د هغې اوبه هم د استعمال وړ نه دي. نو موږ د عطا خیریه بنسټ نه غوښتنه کوو تر څو موږ ته د پاکې اوبه مهیا او برابرې او دغه اوبه برابرول چې الله جل جلاله بل ځای کې فرمایي چې ومن احیاها فکأنما احیا الناس جمیعا. وایي یو انسان چې بل انسان ته د ژوند کولو برابر کړه، اله العالمین فرمایي چې هغه ټولو انسانانو ته د ژوند اسباب او وسایل برابر کړل. نو الله جل جلاله دې دوی ته جزای خیر ورکړي چې موږ ته د صحي اوبو په برابرولو کې کوشش کوي. او دغه مسجد چې د بازار ترڅنګ واقع دی، د بازار دکانداران او زموږ مشران ټول دا غوښتنه لرو چې موږ ته د صحي اوبو یو څا وکنئ. مننه، خوشحاله اوسئ. فضله وایي اوبو افغانستان آباد بش زخمی بلا دی وخلم زار دی شم جانان افغانستان بلا دی وخلم زار دی شم جانان افغانستان سستور لا افقا ملمنا
راتلونکي به دې سم کاندي روښان افغانستان راتلونکي به دې سم کاندي روښان افغانستان بلا دې واخلم زار دې شم جانان افغانستان بلا الحمدلله ثم الحمدلله د الله تعالی په کور کې د صحیح اوبو بمبا کار شروع کو د قرآن پاک په تلاوت شروع کو چې دې صحیح اوبو پاکي اوبو او تلپاتې صدقه الله دې قبول مقبول وګرځي تر پای پورې زموږ ملتیا وکړي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى صدق الله مولانا العظيم. دغه د څا کندل چې موږ ستا د کلام په تلاوت باندې پیل کړ یا الہ العالمین دې ته دا چا څوک چې دلته راغلي دي څوک څا کوي دوی ټولو ته خیر او برکت ورکړي اجر عظیم ورته ورکړي هر هغه څوک چې دې کې مالی ځاني مرسته او کومک کوي یا الہ العالمین ته د هغوی هغه نیمګړتیاوې ورپوره کړي یا الہ العالمین زموږ دغه هېواد د همدغه شان دي څنګه چې د اوبو باندې سم سورېږي په نورو هر هغه ځایونو بنسټونه چې هغه د مرستې ته اړتیا لري هغه هم ته آباد او ودان لري او په آخر کې د عطا خیریه بنسټ ته خیر او برکت ورکړي چې دغسې خیریه کارونه نور هم سرته ورسوي وصلی الله تعالی على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب. واخلم زار دې شم جانان افغانستان بلا دې واخلم زار دې شم جانان افغانستان آباد بش زخمی ویران افغانستان بلا دې واخلم زار دې شم جانان افغانستان بلا دې واخلم زار دې شم جانان افغانستان